لیونی کړم ستا مینې دغه ټول خلک م وینې مسافر دی خو د بزی وم پرې دې ځای نسې خالي د ژوندۍ لارې اوږدې دي د مړو بندې دروازې دي مایله کې ګران وډار سو راخونی بسې نه تر سو تا به ست ورته کاویا دې نه مړ دې چې ګران تلیا ګران دونه وار کوه چې زموږ پر کوره سې سایا سپوږمۍ زما استازې دي ده نن یې بیا کړګې واحده سپوږمۍ وه کارونه هی ګران په زوزانو کې راځي تی به نه سره بندېږئ په چینار کې چې اوسېږئ